unordered list. What is unordered list? Unordered list in HTML is used to group a set of list items that do not need to be in a specific order. unordered list د موږ په order پام کې ډیټا نه راکړي لکه څنګه چې موږ له order راکول هغه موږ راکو په 1 2 3 یا په ABC کې یا په رومن نمبر کې او دغه شان دي کې موږ له unordered list نه راکړي دا bullet اډ کوي by default او دا most important دی په نسبت د order list موږ unordered list ټیک چې دا موږ زیات یوز کوو دا په خپل مینیو کې موږ یوز کوو most of the time چې موږ unordered list یوز کوو اوس څنګه به موږ unordered list ټیک لیکو دلته به زه راشم او دلته به زه ولیکم UL او انټر مې ونه زموږ سره unordered list ټیک راغی د یو نه مطلب دی unorder او د L نه مطلب دی list او په دې کې دنه بیا موږ LI ټیک جوړو کوم ته چې موږ list item وایو نو زه به دا کاپی کوم دا LI ټیک به زه کاپی کوم د C# نه والا د JavaScript پورې کنټرول C به ووهئ دا خو زه د دې لپاره کاپی کوم چې دا لیکچر ډیر زیات لینتي کیږي نو تاسو چې تاسو په خپل باندې لیکئ صحیح ده په دې کې به زه دا پیسټ کوم په UL ټیک کې زموږ سره list item رالو اوس که زه کنټرول S وهم او فایل ته راشم څنګه چې موږ خبره کړو چې دا bullets point اډ کړي نو دلته کې زموږ سره bullet اډ کړو JavaScript تم bullet راغی Python تم راغی Java تم راغی C++ تم راغی او C# تم راغی خو دلته کې زه HR ټیک لګوم چې زموږ سره نیو لاین نشي اوس کپرس کته چې دا bullet زموږ سره په سکوير کې راشم دا غیر لپاره به موږ داسې لیکو دلته به ولیکم H2 او دلته به ولیکم سکوير bullet او دلته به لاندې ولیکم UL ټیک او په دې کې دلته به زه کوم کوډ چې ما کاپی کړل هغه به زه پیسټ کوم او د دې لپاره بیا موږ اټریبیوټ یوز کوو هغه ته موږ سټایل اټریبیوټ وایو نو په دې UL ټیک کې به زه ولیکم سټایل او دلته به زه د CSS پراپرټي ولیکم list style type او دلته به زه سلیکټ کوم سکوير او کنټرول S په وهي او فایل ته راشي نو دلته کې دا موږ سره په bullet کې راغلی او دلته کې دا موږ سکوير ته واړول دا د څه په ذریعہ باندې دا د سټایل اټریبیوټ په ذریعہ باندې خو موږ CSS پراپرټي ولیکل او دا غي ویلیو ولیکل اوس که زه کوډ ته راشم اوس دویم چې دا مال په سرکل کې پکار دی نو دلته به زه ولیکم H2 circle bullet او دلته به زه ولیکم UL tag او په دې کې دنه به ما چې کوم کوډ کاپی کړل هغه به زه پیسټ کوم او په دې کې دنه بیا زه سټایل اټریبیوټ اډ کوم او په دې کې دنه به زه ولیکم list style type او دلته به زه ولیکم circle او په دې باندې به کلیک وکړئ او کنټرول S چې وه واپس خپل فایل ته راشي نو دلته کې دا زموږ سره په سرکل کې راغی یو زموږ سره په bullet کې راغی بل زموږ سره په سکوير کې راغی بل زموږ سره په سرکل کې راغی اوس زه دا وایم چې نه مال bullet پکار دی نه مال سکوير پکار دی نه مال سرکل پکار دی سر زوداري مې وکوم نو دا به څنګه ریموو کوم دلته به ولیکم H2 removing bullets او دلته به UL tag جوړ کوم او په دې کې دنه به خپل کوډ پیسټ کوم او دلته کې بیا زه دا سټایل اټریبیوټ یوز کوم او دلته به ولیکم list style type او نن به ولیکم NONE او کنټرول S چې وه او فایل ته راشي نو زموږ سره نه bullet راغی نه سکوير راغی او نه سرکل راغی موږ ته کوم bullet سکوير او سرکل چاته موږ ریموو کړو ځکه چې موږ د پراپرټي ویل چې دا موږ نن سلیکټ کړه نو اوس په دې کې به موږ څنګه nested جوړو دلته کې به ولیکم H2 nested unordered list او دلته به ولیکم UL tag او په دې کې دنه به خپل کوډ پیسټ کوم خو په دې اولنی JavaScript کې به زه دنه کې بل یو UL tag جوړ کوم او بیا په دې UL tag کې به دنه زه بیا بل LI tag جوړ کوم او په دې کې به ولیکم react او په دې بل کې به ولیکم angular او یو بل جوړ کوم او په دې کې به ولیکم vue.js او دغه شان کې به زه په Python کې بل UL tag جوړ کوم په هغه کې به زه دا کوډ پیسټ کوم LI tag به کې زه درې نور جوړ کوم او کنټرول S چې تو وهي زموږ سره چې په unordered list کې nested element رالو په JavaScript کې زموږ سره راغی react angular vue.js او په Python کې زموږ سره راغی django flask او frame اوس بل زموږ سره د ویب سټ نیویګیشن موږ یو نیویګیشن جوړو نو څنګه به موږ د UL tag یوز کوو په خپل ویب سټ کې دا زیات تر موږ د مینیو لپاره استعمالو دا موست امپورټنت دی OL tag موږ دومره زیات نه یوز کوو لکه څومره چې موږ UL tag یوز کوو په ویب سټ کې دلته کې به زه ولیکم H2 ویب سټ نیویګیشن او دلته به زه ولیکم UL tag او په دې کې دنه به زه ولیکم LI tag او په دې LI tag کې به زه دنه وس anchor tag جوړ کوم دلته به زه ولیکم A
او زه به ولیکم هش HOME او دلته کې به زه ولیکم هوم. اوس که فرض که ته دا وایې چې LI ټیک چې دی دا ماله 3 نور پکار دي، دلته به ته ووایې شفټ اډ او ډاون ایرو، نو ستا سره به 3 نور راشي. او په دې کې زه لیکم اباوټ او دلته کې په دې انکر کې به زه سلیکټ کم اباوټ او دا به زه سلیکټ کم سروس او دلته به زه ولیکم سروسز او په دې کې به زه ولیکم کانټیکټ او په دې کې به زه ولیکم کانټیکټ. د دې هیڅ مطلب زموږ سره دلته کې دا دی دا آی ډي ډیفاین کوي. او کله چې زه کنټرول اس وهم او فایل ته راشم نو زموږ سره یو نیویګیشن بار راغی، لکه زموږ سره راغی هوم اباوټ سروسز او کانټیکټ. چې کله هم ته په دې باندې کلیک کې نو ته به بل پیج ته ځې، چې که فرض ته په اباوټ باندې کلیک کړو نو ته به اباوټ پیج ته ځې، په سروسز باندې کلیک کړو نو ته به سروسز پیج. اوس زه دا وایم چې د دې نه د بولټ ریموو شو، دلته کې به زه ولیکم سټایل اټریبیوټ به زه یوز کم او دلته به زه ولیکم لیس سټایل ټایپ او دلته به زه سلیکټ کم نن او یو بله پراپرټیز ډیټ کومه پیډینګ زه به ولیکم 0. دا هر سره موږ په سی اس اس کې وایو دلته کې چې کوم موږ لیس ټایپ لیکل یا موږ دلته کې پیډینګ ولیکو او په دې لیست آیټم کې زه یو اټریبیوټ اډ کوم سټایل او دلته به زه پراپرټي ورکم ډسپلی ان لاین او دلته به زه ولیکم مارجن رایټ 20 پکسل او چې زه کله کنټرول اس وهم او فایل ته راشم نو دا زموږ سره هاریزنټل راغلی. اول زموږ سره ورټیکل راغلی، اوس زموږ سره هاریزنټل لاړو او کم بولټ چې وو هغه تین موږ ریموو کړو. دلته کې زموږ سره هوم راغی، دلته کې زموږ سره اباوټ راغی، دلته کې زموږ سره سروس راغی او دلته کې زموږ سره کانټیکټ راغی. او اوس بل زموږ سره دی ډسکرپشن لیست. What is description list? HTML description list is not as commonly used as unordered list or ordered list, but serves an important purpose by displaying name value pair. This type of list is marked up using three tag DL tag, DT tag, and DD tag. The description list tag چې دا موږ سره یوز کوو څنګه چې لکه موږ order list tag یوز کوو یا موږ unordered list tag یوز کوو، خو دغه شان دي کې موږ description list tag نه یوز کوو. د دې لپاره اول مو څه ضرورت نه همای چې بیا هم تاسو سره آیډیا راشي چې بل ټیګ هم زموږ سره شته په لیست ټیګ کې چې هغه ته موږ ډسکرپشن لیست ټیګ وایو. تاسو د پیپر اوس کو چې موږ یو نوم ولیکو هغه موږ شارټ ډسکرایب. د ډسکرپشن لیست ټیګ د لپاره اول موږ یوز کوو DL. د ډي مطلب د ډسکرپشن او د L مطلب د لیست. او چې کله ته انټر وای نو تاسو سره ډسکرپشن لیست ټیګ راشي کومه ته چې موږ DL ټیګ وایو. او په دې کې دنه بیا موږ بل ټیګ لیکو کومه ته چې موږ DT وایو ډسکرپشن ټرم. دلته به زه ولیکم DT په دې کې به زه ولیکم HTML. اوس چې دا HTML زه ډسکرایب کوم نو د هغې لپاره زه بیا بل ټیګ یوز کوم کومې ته چې موږ ډسکرپشن ډیټیل وایو نو د هغې لپاره بیا موږ DD ټیګ یوز کوو. د دې لاندې به زه ولیکم DD او په دې کې به زه ولیکم هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج او دلته کې بل زه DD ټیګ جوړ کړم او پای کې به زه ولیکم CSS او بیا به زه DD ټیګ جوړ کړم ډسکرپشن ډیټیل او په دې کې به زه ولیکم کاسکیډینګ سټایل شیټ. د کاسکیډینګ سټایل شیټ موږ څه ته وایي دا د CSS ایبریویشن دی. د C نه مطلب کاسکیډینګ او د S نه مطلب سټایل او د S نه مطلب شیټ. او دلته کې به زه بل DT ټیګ جوړ کړم او دلته کې به زه ولیکم جاوا سکرپټ او دلته به زه DD ټیګ جوړ کړم او په دې کې به زه ولیکم سکرپټینګ لینګویج فار ویب ډیولپمنټ. او د دې نه مخکې زه دلته کې HR ټیګ یوز کوم چې زموږ سره نیو لاین نشي. دلته به زه ولیکم HR او انټر به وواهم. چې کله ته فایل سیو کړې کنټرول اس په وای فایل به سیو کې او چې پیج ته راشي ته او د دې لپاره موږ DD ټیګ یوز کړو ډسکرپشن ډیټیل او د دې لپاره موږ DD ټیګ یوز کړو. نو دا ډسکرپشن لیست چې دا موږ په دې پام کې ډیټا راکړي. اوس که فرض کته چرته کې په دې فارمیټ کې ډیټا لیکل پکار نو ته بیا DL ټیګ یوز کولای شي کومې چې موږ ډسکرپشن لیست وایو خو دا موږ نه یوز کوو. نو دا و زموږ سره نننی کلاس او که ستاسو څه قسمه کوېسچنزونه تاسو په کمنټ سیکشن کې هم تپوس کولی شي او موږ ته په واتساپ باندې میسیج کولی شي او په ټیک ټاک باندې میسیج کولی شي. So thank you so much for watching this video. See you in the next lecture.